پرون څومره ښایسته و د نن څومره خراب دی د پرون څومره ښایسته و دا لیکې لیکې مخ مې د پښتون څومره ښایسته و او مننه کتل دي په غوسه غوسه یو دم پکې مسکۍ شوې کتل دي په غوسه غوسه یو دم پکې مسکۍ شوې اخ څومره خوند یې وکړو دا بدلون څومره ښایسته و نو په دې دوو شعرونو بلنه ورکوم زموږ خوږ ملګري شپو جان صاحب ته چې راشي موږ سره د خپل خوږ کلام شریک شپو جان صاحب چې دا دومره ښه قسمت په چې د چا وي چې د چا شي دا دومره ښه قسمت په چې د چا وي چې د چا شي ژوندون خو به یې ټول ښکلا ښکلا وي دا دومره ښه قسمت په چې د چا وي چې د چا شي ژوندون خو به یې ټول ښکلا ښکلا وي چې د چا شي چې ستا زلفو سرونه یې نیولي وي په لاس کې چې ستا زلفو سرونه یې نیولي وي په لاس کې هغه به بختور د دې دنیا وي چې د چا وي ډېر ښکلی ده ډېر ښه ده او منم چې زما نه بشي د بل بشي خو واوره منم چې زما نه بشي د بل بشي خو واوره په زړه کې به دې بیا مینه زما وي چې د چا ټولو راغلو مېلمنو ته سړي مسي یایو هرکلی یایو تل مو خدای راولوه په مېلمنو باندې کوربه آبادي او بختورو ته ورځي 24 غنټې به موږ حاضر وو د بیډ نیکه پښتو ادبي غورځنګ د بیډ نیکه د نغري شاعران دا کتاب له خیره چاپ سلی او انشاءالله چې سبا چې به هر چا ته میلاویږي ټولو ملګرو ته خیر دی خیر مبارک غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې اول مې درته پام نه و چې پام مې درته وکړ اول مې درته پام نه و چې پام مې درته وکړ ای ښکلې بیا په دوه لاسه سلام مې درته وکړ مننه او د غونډې ځینې خال د شونډو سره مې درته راوړل د غونډې ځینې خال د شونډو سره مې درته راوړل ته ګورې نه چې څنګه انتظام مې درته د غونډې ځینې خال د شونډو سره مې درته راوړل ته ګورې نه چې څنګه انتظام مې درته وکړ جانانه زموږ مینې پټې نه وي په ښکاره وي جانانا زمونږ مینې پټې نه وي په ښکاره وي اظهار د محبت نن سریام مې درته وکړ او صدر صاحب شعر ده چې غربت و بېوسي و خو به ستا دپاره یاره غربت و بېوسي و خو به ستا دپاره یاره د خپلو ارمانونو قتلیام مې درته ډېره مننه غربت و بېوسي و خو به ستا دپاره یاره د خپلو ارمانونو قتلیام مې درته وکړ او رومال یې و جوړ کړی ما دپاره خاص په ګوتو رومال یې و جوړ کړی ما دپاره خاص په ګوتو ویلې شپو جانه پکې نام مې درته وکړ ډېره مننه غزل ده چې زما ژوندون هم لکه اور ته چې پوکي ورکوي زما ژوندون هم لکه اور ته چې پوکي ورکوي بلیږي نه ورله زورونه د زړګي ورکوي په ځینې خلکو باندې بد لګي تر دغه حده په ځینې خلکو باندې بد لګي تر دغه حده لکه په سره غرمه مچو ته چې لوګي ورکوي په ځینې خلکو باندې بد لګي تر دغه حده لکه په سره غرمه مچو ته چې لوګي ورکوي او شعر ده چې په خپل تاوان خو دې تر اوسه څه ګټلي نه دي په خپل تاوان خو دې تر اوسه څه ګټلي نه دي په خپلې ګټې کې سرونه تل پردي ورکوي مننه په خپل تاوان خو دې تر اوسه څه ګټلي نه دي په خپلې ګټې کې سرونه تل پردي ورکوي دا خلک نه دي د یارۍ دوستۍ خبره واوره دا خلک نه دي د یارۍ دوستۍ خبره واوره سله لګیا یې چې لاسونه د یاري ورکوي مننه دا خلک نه دي د یارۍ دوستۍ خبره واوره سله لګیا یې چې لاسونه د یاري ورکوي او سر خو به وخورې شپو جانه یوه ورځ یې اخیر سر خو به وخورې شپو جانه یوه ورځ یې اخیر داسې په جاره چې د پوزې میخکي ورکوي